د څار درنو لیدونکو سلام د نن ورځې بحث ته ښه راغلی. په سیمه کې روان کړکېچونه د دې ښودنه کوي په ځانګړې توګه د منځني ختیځ کړکېچ چې پر سیمه باندې د دې کړکېچ خپل اغیز پروت دی. د ایران او امریکا جګړه چې نهمې ورځې ته ورسېده لا هم یو پر بل باندې درانه ګزارونه کوي. د دې ترڅنګ په اوکراین کې هم توده جګړه روانه ده. خو په ټوله کې په سیمه او افغانستان د دې ټولو جګړو اغیز څه کیدای شي؟ آیا د منځني ختیځ په ځانګړې توګه د ایران او امریکا جګړه د پراخېدو په حال کې ده؟ په سیمه کې آیا د کومې بلې نوې بې ثباتۍ څرک لګیږي او که څنګه؟ غواړو په دې او نورو مسایلو له خپلو درنو میلمنو سره وغږیږو. د دې بحث میلمانه دي له لندن نه راسره پر لیکه د نړیوالو اړیکو کارپوه او تحلیلګر ښاغلی سید بلال احمد فاطمي، همدا ډول له لندن نه راسره پر لیکه د سیاسي چارو تحلیلګر ښاغلی عزیز معارج او په اسټوډیو کې راسره د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی رومان شیرزاد دی. خپلو درنو میلمنو ته ښه راغلاست. معارج صاحب، غواړم وپوښتم چې ستاسې په نظر باندې آیا د منځني ختیځ جګړې په اړه باندې ډېری تحلیل دا هم ده چې دا جګړه د اوکراین له جګړې سره مستقیمه رابطه لري، تر څو چې د اوکراین جګړه یو طرفه سوي نه وي د منځني ختیځ جګړه به هم د لویو قدرتونو د ګټې د سیالۍ د یو میدان په توګه کاریږي. څومره موافقه له دې نظر سره چې آیا دواړه جګړې یو له بل سره مستقیم لینک لري؟ مننه جناب عمرخیل صاحب. لومړی تاسو ته، قدمونه میلمنو ته، تاسو تخنیکي همکارانو ته، لیدونکو اورونکو سلامونه احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زه داسې ډېر ګمان نه کوم چې دا تړاو سره ولري. که څه هم د معاملې خبرې کېږي، مخکې هم داسې یو خبره وسوله چې پوتین لاړه چین ته، ټرمپ هم راغی چین ته. په پټه خبره همدا وه د تایوان، د اوکراین، د ایران معامله وه. په دې باندې بحث وسه. اما آباد فرق کوي. د خلیج جګړې پروګرامونه او برنامې له ډېر پخوا نه وو. یو مخکې هم داسې پروګرام و، مثلا 1980 کال په دې وختو کې بیا دا مسله هواره شوه. یا مثلا په 1901 کال کې او بیا کال کې بیا د انیکسن راغی، د خلیجو هیوادو کنټرول په لاس کې ونیوه. دغه جی سی سی او دغه اوپیکو دا مسایل جوړ شول. پترو ډالر سیستم یې ځان ته واخیسته. سیویس سټلمنټ بانک یې جوړ کړ. مثلا د لیټر اف کریډټ منځته راغله. یعنې دغه د انرژي مطلقاً چې جنګ په انرژي د زبرځواک ودن ورځي، دغه کنټرول مطلقاً غرب په لاس کې واخیسته. بیا مشکلات سه. بیا تر دې نه مخکې مقدمه همدا وه چې د السعود کورنۍ په 1932 کال کې راوستې وه، آمادګي یې کړې وه. هغه د رشید هاشمي کورنۍ له منځه وړې وې. نجد و ایجاد سره او جای که سعودي جوړ کړ، واړه واړه هېوادونه ته قیچي کړل. دلته دردسر ورته نه و. یوازینی جای چې و چې چون قوت د روسیې دې خواته و، دغه وخت د شوروي، د ایران دغه انرژي وه. لومړي پړاو کې عراق او ایران سره په جګړه کړله، ځکه د ښکېلاک یو فلسفه همدا ده چې لومړی هېوادونه چې ټارګېټ دغه په خپلو کې په جنګ جګړه اخته کوي، یو بل ښه وایي چې ضعیف سي، بیا له هغه بیا دی پرې حمله کوي. لکه څنګه چې په عراق کې وکړه، اوس په ایران باندې وکړله. نو دا مسله جدا ده. او د اوکراین جګړه له روسیې سره په اول کې غرب فکر کاوه چې موږ به یو دردسر سرخوږی پوتین ته جوړ کړو. نو ځکه دا زیلینسکي یې راوست او وعدې ورسره وکړلې او حمله پیل شوه. کله چې اوس ولیدل چې کرا روسیې نه تناسب په دې کې دا پوهېږي چې دا خاوره غرب نسي نیولی اوکراین. که اوس هم پوتین وغواړي په 40 ساعتو کې زیلینسکي له منځه وړي و، له قصر سره یې اوکراین تسلیمېږي او ټول په اوکراین اشغالولی هم سي. دا د هارینګ ولا پخوا ورسره و. نو بیا ولې ډېری تحلیل همدا ده چې روسان کولی شي په لنډ وخت کې کیف ونیسي او یا موجوده نظام نسکور کړي. خو پوښتنه دا ده چې وروسته یعنې ډېر کلونه وسوله چې روسیه په دې جګړه کې ښکېله ده، عسکري وژل کېږي، مصارف یې کېږي. نو بیا ولې نه غواړي چې بالاخره دغه د ستوني ازغی وباسي یا لږ تر لږه د اوکراین په نیولو باندې خپل تسلط زیات کړي؟ همدا خبره ما کول، همدې خبره ته راتللو. ځکه ما له غرب غوښتل چې دلته سرخوږی جوړ کړي، چون کامیابېدلی نه سي. نو بنا روسیې ولیدله چې په دې کې خو دماغ ګټه ده. غرب راځي خپل سلاح مهمات راوړي، هلته مصرفېږي، پیسه یې مصرفېږي. روسیه برعکس خپل تیل نورمال خرڅوي په ښه بیه. هغه مهم ځایونه چې هلته معدنونه دي، ستراتیژي نقطې د اوکراین د هغه هم اشغال کړی، تر کریمیا یې مخکې نیولې وه، دا جنوب اشغال شوله. خپله سلاح هم په متحدینو باندې خرڅوي. نو بنا څومره چې جګړه دوام کوي، د روسیې په ګټه باندې او د هغه هېوادونه چې اروپایي یا په شوګډون د امریکا د اوکراین سره په تړون کې دي،
هغوی مجبوره دي څومره چې جګړه مخې ته ځي دوی باید خپل مصارف وکړي. نو بنان پوتین په دې ګټه اوس اروپایان دې ته حق پاک دي چې موږ څه وکړو، څنګه ځان خلاص کړو. د خلاصون لاره نشته او د کاملا د خلیج جګړه له د اوکراین جګړې سره فرق لري. ګمانه کوم چې هلته ډېر زیات نفوذ د روسیې تر دې حده پورې چې وکړی چې له دواړو جبهو ځان بېغمه کړي. برعکس په هغه په جګړو کې هم پوتین خپله ګټه ګوري، لکه څنګه چې ایران بالاخره مجبور ده چې اوس شرایط وړاندې کړي د خپل بقا د خپل بعضو مسایلو دپاره، ځکه په دې باندې پوهېږي چې روسیه او چین د ما متحدین دي، هغه د خپلو ګټو پر بنیاد دي. که ګټه نه یو ورځ هم مرسته نه کوي. ګورئ په دغه جبهه نظامي کې ورسره مرسته په دې کې چې روسیه پوهېږي که ایران سقوط وکړي. دویمه جبهه د مرکزي اسیا ده. اما په تیلو اقتصادي مسایلو کې ګورئ خوشحالېږي چې څومره دغه تنګي هرمز بندېږي، ایران تیل عرضه کېږي نه. د روسیې ناسنیوان افسیټو ښه فعاله تیل رسوي اروپا ته. چین هم په دې خوشحال ده چې څومره ایران ضعیفېږي، څومره د ایران مثلا د خپله دغه څه ورته وایي مثلا جي ډي پي یا د کورنۍ خالص عواید په ټپه درېږي. د ده ګټه د ده یو وخت کې پکې پانګونه کوي، همدې ته راروانه کوي. په ټوله کې یعنې ګټې دي او هر څوک خپله ګټه سنجوي، خپله ایرانیان هم په دې تلاش کې دي. ډېره مننه کوروا. غواړم وپوښتم مارج صاحب چې دلته یو مهم بحث د نړۍ د نیو ورلډ آرډر موضوع ده چې ډېره مطرح کېږي، یا د نړۍ نوی نظم. آیا د منځني ختیځ جګړه هم د نړۍ د نوي نظم د ترلاسه کولو، د نړۍ د څو یو قطبي ساتلو او یا د نړۍ د څو قطبي تجزیه کېدو لپاره ده او که نه دا بېل اهداف لري او خاصه جګړه ده او په خاص وخت پورې اړه لري؟ ګوره دغه نړۍ همیشه یو خو پروردګار څه وایي انک علی کل شیء قدیر، هغه قادر ده او دا نړۍ جوړ کړې ده او خالق ده. د دنیایي لیول د فلسفې پر بنیاد باندې چې ګوره همیشه دلته زبرځواکې وادو د خپلو ګټو دپاره نظم نوینه منځته راوستلی، تغییرات یې راوستلي. څو ځلې دا کارونه سوي دي همیشه، چې خصوصا په داخلو وختو کې 1989 کال کې انقلاب د صنعتي د فرانسې یو نظم ته راوسته. د هغه نه مخکې مثلا د وسفالي سوله چې وسوله په 1688 کال کې دلته یو سیستم راغی، دنیا تقسیم شوه د بعضې هېوادو په منځ کې. نوي هېوادونه قدرت پیدا کړه، لکه امریکا وروسته د نړیوالې جګړې نه هغه مثانې ته منځته راغله. مخکې خپله دا مستعمره وه چې هغه معلومه ده 19شپږ کال کې د خپل استقلال ترلاسه کړی ده. 11 هېوادونه چې اوس هم بیرغ کې 11 خطونه دي، همدا علت ده. دلته مثلا دغه د تصرف د باسین چې موږ یاد کړو، بیا هم داسې کرا یو تعاون اوس وایي د تقاضا د وخت پر بنیاد د شرایطو پر بنیاد باندې دوی تصمیم نیسي. اوس وایي چې په 1935 کاله پورې دوی تلاش کړي دغه جګړه د خلیج او د ایران تر 2028 دوام کوي. په مراتب باندې بیا سوله کوي. سوله نه یو اروپان یا مذاکرې په نوم بیا فرصت ګوري، بیا تجهیزات تړي، بیا استخبارات پاره کوي، معلومات بیا وداسې کوي. دا به دوام کوي. تر هغه بیا نو دا د کرنسي د پیسو حساب وایي دا به ډیجیټال کېږي، یو هغه به څوک به نه ویني فزیکي، ټول به بانکو کې پاسپورت به له منځه ځي او ویزا به له منځه هر څوک چې کولی شي په شرایطو باندې ژوندګي کولی شي. نو حکومت اداره په یو ډول نیسي، دنیا ته یو قانون جوړوي چې ټول باید یو ضابط لاندې راسي. خو په هر صورت یعنې ما یادواري وکړله، څنګه دوستانو پرې خبره وکړله، دغه نظم د دنیا او د دنیا شرایط عینا لکه پخوا دوام کوي، دغه شکل فرق کوي. دغه زبرځواک هېوادونه راځي چېرته چې انرژي د هغه وایي مثلا ایفا بندر کې پیدا شوله 4.5 میلیونه متر مکعب انرژي ورغله، سوریه هم تباه کړه، سیمه و بالاخره اشغال کړله. دلته هم دا پخوا هم و، پخوا به لښکر و، فرعونیان به لاړله بل هېواد به لوټ کړ، ټول شی به ترې راوړل. د اسلام په وخت کې هم سړی مثلا د امویان او عباسیان ته تلله دین د خپراوه، که تا د کنیزو غلامانو غرایم څه کول؟ خو دا په خپل ذات کې د هر چا د کاږمنګ هم کړی. سلطان محمود د غزنوي په هند کې څه کول؟ چله چې قدرت پیدا کړي ځي بل هېواد رانیسي. کوم هېواد رانیسي؟ هغه هېواد چې سیاست باندې نه پوهېږي، په نظم د نبض د شرایطو باندې نه پوهېږي، جاهل وي، ناپوه وي،
هغه قرباني ورکړي استعمالي. هوښیاران تاسو یقین وکړئ د پردیو جګړو نه ګټه پورته کوي. هر څوک ځان ته هوښیار نصاب په دنیا پیږي. پاکستان پیږي چې نریندرا مودي څه معاملې کړي، بل څه کړي. ایران هم ګوره هغه چا څه معاملې نه کړل، هغه یې مړه کړ. دا اوسني په همدې معامله کې روان دي. د خپلې بقا دپاره د خپل شرایط لري چې څومره حق واخلي. په دې پیږي چې هم تجزیه کېږم، هم وهل کېږم، هم دا اوس ګوره اسرائیل جګړه نه کوي، دا هم نشي پرې کولی. دا هم یو معامله ده. اما اسرائیل ته سوخت مواد و تجهیزات امریکا ورځ په ورځ ورکوي. دلته پاکستان اوس مثلا په تعهد د دفاعي ستراتیژیک تړون کې له سعودي سره بند ده. دې خوا ته هلته اوس منډې وایي په بلوچستان کې بېنظمي ده. شاید یو وختونه په افغانستان حمله وکړي، پام دې خوا ته کې چې خدای بدنام نه شي. او دا ستراتیژیک تړون یې هغه وخت وکړه چې 40,000 عسکر کرایه له اسرائیل سره امریکا سره ومنه چې همدا اوس 14,000 په اسرائیل کې د فلسطینیانو په وړاندې جګړه کوي. دا اوس ځکه دغه دپاره چې ادرس بدل کړي لاړه سعودي سره دفاعي تړون. وډارېږي چې ایران یا روسیانو کې ماته امر ونه کړي، درحالې کې 100% امر پې کېږي. دا د بلوچستان ګډوډي چې ده هلته هره ورځ سلاح و عسکرو دا په ځای کې امریکا پیاده عسکر له پاکستان و له عراق لېږي ایران ته. له افغانستان او له ترکیې او دې ځای نشي لېږلی، نه لیږي. اصولا هغه دوی د سیاست پر بنیاد باندې دا نور مسایل دي. دغه لپاره دغه شي کې پاکستان 100% پکې راګډ کېږي. نو رابسو دې ته چې نظم نوین لپاره یا د نړۍ لپاره نړیوال د خپلو ګټو پر وړاندې خپل حاکمیتونو پر بنیاد روان دي. هوښیار ملتونه، هوښیار دولتونه په دغه بهیر کې ځان اچوي ګټو ته، ناپوهه جاهل به بیا قربانیان وي. ډېره مننه کوو کور موادان. مارج صاحب د وروستۍ پوښتنې په توګه غواړم وپوښتم ستاسې په نظر باندې په دې سختو حالاتو کې یا په دې مهمو حالاتو کې څه کول پکار دي؟ افغانستان څه ډول پالیسۍ، تګلارې او د ګاونډیو او نورو سیمې هیوادونو له شر څخه د خلاصون لپاره باید څه وکړي؟ ګورې افغانستان خو سعیده په بهرني چارو کې د عدم مداخلې او د بېطرفۍ سیاست غوره کړی، دا مناسبه ده. په دننه باید اتحاد او اتفاق ته باید کار وشي. دا په خوله نه په عذر زاریو په دې نه سیستم باید ایجاد کړي چې هر څوک ځان صاحب وګڼي او ټول سره راټول شي. په زیربنا باندې کار ډېر ضرور ده. که بهرنیان ممانعت کوي که نه، که دوی باید مقاومت وکړي. لکه پخواني پاچاهانو دا کار کاوه او مثلا نه به پرېښودل مداخله به کېدل، دوی به مقاومت کاوه که مخته به وه. لکه مثلا اوس په واخان باندې بدخشان نارامه کول دا بهرنۍ پالیسي ده. برامنګ باید سړک جوړ کړه چین سره په اوبه مهاره و زراعت دا او دا نور. دې ته که فکر وکړه چې ولا اسلامي هېوادونه اتحاد وکړي، دا 50 کاله موږ مسلمانان اوس هم دغه ایران ته بولو، دا اشګانۍ راوستل او د خوندې تیې پرې کولو په سړیو میخونه وله. دا پاکستان ځان ته مسلمان نه ویلې چې موږ افغانۍ ورته جوړ کړل او کابل یې لوټ کړ، ټول وطن یې تباه او برباد کړ، په خلکو تجاوزونه وکړل. دا سعودي دغه رابطې عالم اسلام دا پیسې ته تمام ورځ ورکړي. دا ټول د 50 کاله د بدبختۍ د افغانستان پیسې ټولې د سعودي وي. څوک ویلی شي دا خبره ماره به داسې جوړ کړی چې کومه خبر وکړي لکه صحابي ته څه خبر کوي او خپله بیا ناستې په مکه کې نجلۍ ګډولې او اوس هم ناستې په دوبۍ ته لاړ شي. په اروپا کې غوره فساد نه شته کړی، په امارات متحده کې ده. خپله ایران دوی ته باید موږ داسې ونه ګورو چې ولا دوستي ده محبت. هغوی خپل سیاست کوي، خپل ځان قوت پیدا کړه، خپل ملت راټول کړه، خپله زیربنا، زراعت، معدن، اوبه هر څه د مار کړه، قوت پیدا کړه. په غټه سترګه د قوت په سترګه ډېره مننه کوو. نه د استعمالوی شي، کور موادان نه د جګړه درته راوستی شي. هېڅ بیا د معامله ورسره کوه، خپلې ګټې د هغوی ګټې پر بنیاد مخې ته ځه. ډېره زیاته مننه کوو کور موادان د سیاسي چارو تحلیلګر ښاغلی عزیز مارج، هم دا ډول د سیاسي چارو تحلیلګر او د نړیوالو اړیکو کارپوه ښاغلی سید بلال احمد فاطمي، د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی رومان شیرزاد له تاسې درې واړو مننه کوو چې د څار په ننني بحث کې راسره وئ. درنو لیدونکو دا بحث همدومره و، تر بیا ښه وخت.